نو امر کرو غو ویډیو کوالټی لگا کما واتا سو ور دا چې دی پولیس ته کنزلې وینا کوي لګیا دا سونیا شاه نو اوسو خبره کول دا چې دا لانجا کما لانجا راغله دا کمی خبر لسه دا لانجا راغله د دې لانجا باره کې تاسو خبرو مدا لانجا دې سیدا چې تاسو ته خپه ته دی چې علی شاه مو چې کمزې کې اوسیږي کما گلې کې اوسیږي نو آس پاس چې کم ګوانډیانو اغې دې مریخ شو چې ارو دا لانجې وینا کله یو ورته ادریږي کله بل ادریږي مله لس کسان روس کې ادریږي ورونه تھا علی شاه شتا علی شاه ویډیو جوړو علی شاه دسې علی شاه دسې مطلب ډېرې لانجې وینا دغسې روانې وي نو آخر چې دی دا چې مالی کم کسانو دا ټول راغونډ شو او دې دسې وکړو چې هغه مالک مکان ته ول چې دا منګه دې غلو نه خلاص کا دا ګن جوړیږي لګې دلته کې نو دې نه مونږ خلاص کا او دې ته چې دا کور خالی کا نو بل ځای ته چرته ځي لاړ شي نو هغې کې مالک مکان چې دې ته دوه میاشتې نوټس ورکړو چې داسې وکړي چې دا تاسو خپل مکان وګورئ چې کوم ځای کې ګورئ نه دا دوه میاشتې ټایم ورکړو چې ولې ځای خبر ده هغه تاسو ته خپه چې مکان چې کوم ځای کې څوک اوسیږي نو هغه چې هلته نه تلو دپاره چې دی هغې دپاره علاج دی چې کوم دی دی بزان لا کور ګوري یو میش نیمه مخ کې لیکن دی دوه میشت راځي هغه کې دی دوه میشت پوره شو نو هغه بیا کم مالک مکان او هغه پولیس والا را لګلې دی پولیس والا چې دی چوکې انچارج هغه راغلی نو هغه وتول چې دی چې زړه دی راغلی ما چې دا علیشا مور تاسو داسې وکوئ چې دا کور چې دا خالی کوي لیکن علیشا مور خو تاسو ته پته ده چې هغې سره خو خوله چې دا هغه ګندو نه ډکوي کنزلو وینا ډکوي نو هغې کې چې د هغې ډېرې کنزلې وینا او دا جنگ جګړې شروع کړې نو تاسو ته ښه پته ده چې پولیس چې دی هغه داسې چا باندې لاس هم نه شو چاته ولې او نه کنزلې وینا هغې دې کولی شي علیشا مور چې دی هغه ګډه وډه کنزلې وینا او تکړې وي نو خاوند چې دی هغه ته ولاړو بس هسې چپ چاپ ولا هغې ته پته چې دا مشین چې کله چالو شي نو بیا بل چاله ضرورت نشته لیکن دې پولیس ته کنزل کړي دي نو پولیس لم پکار ده چې خپله کاروي یو کې دی ونه ول شي دی د دې سه ټوپی ډرامه جوړ کړل د چې بس موږ کنزلې وینا چې چا مردي تکو نه موږ بتو تپوس نه کوي نو پولیس راغلی دی نو غي خپل یو کار کول لیکن کار دا مقصد چې چې دا کم مکان وغه مالک مکان هم سره ولاړو چې وایي زه ما ټایم ورکړی دی ټایم تېر شوی دی نو دلته کې د اوشا وی لګې چې زه به ګورم کور به مالې میلاویږي چې میلو شو ښځې کې انا د بدسې هغه سي ان بدماشي کې لګې هغه بدماشي کې اوسي کې لګې دلته کې خبره دکه لکه چې دوه میاشتې وشو نو ته کور هغه نه خالي لګې دی لا پته چې موږ سره کیمرا موبایل بدس به ونیسو موږ به چغې وینا کنزلې وینا به شروع کړم نه ما نه به څوک تپوس نه شي کولی زه به چې دی چې زه چې څوک کوم بس زما به بس نو هغې کې چې دی ډېرې لانجې وینا دغسې بیا جوړ شوې نو دلته کې مالک مکان چې دغه غریب ځان لګېږي لګې چې زه دې سره کول نشم دي سره خو چا خبره چړې نه تیزه چې دا علی شاه مور سره چې دی هغه جبا ده نو هغې کې لانجا صرف د لانجا وه چې کور خالی کولو دپاره چې دی هغې دقه وویل چې پولیس ته چې را به شي نو دا به ورته وویل چې ما خو ټایم ورکړو مالې مکان وویل نو هغې کې دا نه کېدل اصل کې لوبه دا ده چې مالی کسان هم چې دی تنګ شوي دي د دې ګندګي د دې فحاشي نه تنګ شوي دي ول چې دی ډېر ګند مچو کړی دی او چا خبره سوشل میډیا ډکه شوې ده د دې ګندو نه نو مرګر زما د ویډیو جوړول مقصد دا دی چې نن چې دی راوګورې ټول پښتنو ته به کنزلې کولې نن چې دی پولیس تم چې دی کنزلې وکړې نو پولیس هم چې ته لاړلو لیکن دا خو د ډېر شرم مکان دی زموږ پولیس چې دی هغه عزت دار خلک دی عزت دپاره دی لیکن دلته کې چې کومه سونیا شاه هغه چا خبره هغې نه پولیس نه خبره شوه مطلب هغه پولیس والا د کسې لاړل کنزلې وې نه ارسې ورته وکړلو نو مرګرو زما د ویډیو جوړول صرف او صرف مقصد دا دی چې ستاسو مخامخ چې دی نن ما د لږ سکرین مخامخ را وستو چې تاسو موږ ګورې یار چې نن چې دی کنزلې وې نه او نن چې دی موبایل سونیا شاه نیولې دی نو پولیس چې دی بل د کسې ته لاړل لیکن دا شی چې دی ظاهري خبره د پولیس والا او تاسو ویلې نه شي هغې له پکارو چې خپل جواب به ولا ورکړو به شک ښځه ده یا څوک مردي ده لیکن خبره ده جواب لازمي پکارو نو مرګرو ډېره مننه ان شاء الله بیا نئے ویڈیو سازر کی نخبر اور خان ڈیجیل اجازت ورکن اللہ حافظ.